په څومره ټیم کې دلته راورسې احمد خانه؟ یاره تقریبا 15 ګنټې 40 منټ. 15 ګنټې 40 منټه سفر مو کې دلته راورسې. دا وګوره ماشاءالله، اوس په دا ځنګل کې روان یو. دا ځنګل نظاره تیره سر وګورئ، د اخره پورې چې څنګه نظاره یې. دا وګوره اگر د جوزان دي دا وینې، د جوزانو لار په دا ځنګل کې روان یو. چې کوم ځای ته به ووځو، کومې لارې ته به ووځو؟ ځکه کپړې دې په ساو نیسي احمد خان. دا ځنګل سا خوا ته ماشال والم هله د اوس په دا ځنګلو کې اوړو راوړو. دا وګوره ګره د جوزانو درختې، دا درخت هم د جوزانو. دا وګوره کپړې دې په ساویږي. دا دی، دا وګوره وینې ولې؟ دا وینې دا پایف جوزانو نیولې دي. و پورته که ځان اوس په واو تاسو ګ اوس په موږ څنګه واو؟ زما کپړې را سیري وروره، ته راسه دې خوا ته بل لار پیدا کړه. بله پل په ساوي. دا وګور بله لار هم نشته، خا ګر جوزان دي په سړي جي کېږي. زه پیسې را پورته کړم. بسم الله. ودرېږه په ساوي. دا ماشاءالله دا ښه پخه والله. ده دلته سوا کاکاو لویږي. دا وګوره دغه دی زموږ کالو. اول کاکاو لویږي، بعد کې بیا موږ لویږو. اوس موږ ته اندازه نه راکوي، اول کاکاو لویږي بیا موږ لویږو.